أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. اکثر ملګرو دا فرمایش کړی دی چې د قرآن آخري سورتونه اپلوډ کا، ځکه چې موږ اکثر په منځونو کې دا وایو په دې کې زموږ نه غلطي کیږي. نو نن زه آخري 2 سورتونه اپلوډ کوم او د دې تلاوت کوم. ملګرو چې څونه ملګري دا اوري هغوی په خدمت کې درخواست دی چې دا زده کوي او د خپل اصلاح کوشش وکړي، ځکه چې په قبر کې هم اول تپوس زموږ نه د مانځه کیږي. د دې وجې نه د خپل منځونو اصلاح په غرض باندې دا آخري سورتونه دا یادول پکار دي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد. خلقوا ومن شر النفاثات، ومن شر النفاثات غلط، ومن شر النفاثات داسي بوي، ومن شر النفاثات في العقد ثاتي بوي ساتي بنا ثالا، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. دا زګه خلک وي الذي يوسوس، نو يوسوس غلطه، يوسوس في صدور الناس تاسي وایو. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم.